بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د طریقة العصریه د اولی حصې 164 نمبر سبق دی او درس نمبر الدرس التاسع والثلاثون یو کم څلوېښتم نمبر درس دی. نن اخیری د تمرین دو سوالونه دي، انشاءالله دا درس به ختم شي، دینه پس په بیا څلوېښتم نمبر درس شروع کیږي. تمرین حل کو. په تمرین کې دو سوالونه راکړي، ترجم بالعربیه، عربی کې ترجمه وکړه، او بل سوال راکړي ترجم بالبشتونیه، پښتو کې ترجمه وکړي. د موږ له یو طرف ته د پښتو جملې راکړي، د دې نه به موږ عربي جوړو. د پښتو جمله ده عابد او عارف. عابد او عارف دواړه ورونه دي، عابد او عارف دواړه ورونه دي. نو ته به ولیکې عابد وعارف، عابد وعارف. اخوان، اخوان اخوتن یو ورور ته وایي، اخوان دوه ورونو ته وایي. نو دا دواړه ورونه دي، هغه دواړه نیکان او ذهین الکان دي، یعنی ذهن ډیر تیز دی، ذهین دي. هما ولدان صالحان، هغه دواړه نیکان الکان دي. ولدان موصوف، صالحان ولا صفت دی، هغه دواړه نیکان الکان دي. وزکیان او دواړه ذهین الکان دي. هغوی دواړه سحر د کور نه اوزي، هغوی دواړه سحر د کور نه اوزي. یخرجان، یخرجان دا د فعل مضارع و تصنیعی صیغه ده د غایبو دپاره. یخرجان هغوی دواړه اوزي من البیت د کور نه صباحا سحر وختي، او هغوی دواړه جماعت ته ځي، یعنی مسجد ته ځي. ویذهبان، یذهب معنی د هغه یو سړی ځي، یذهبان معنی د هغه دواړه ځي. ویذهبان او هغوی دواړه ځي الی المسجد جماعت ته، او هغوی دواړه جمع سره منځ کوي، هغوی دواړه جمع سره منځ کوي. ویصلیان، یصلی معنی د هغه یو سړی منځ کوي، یصلیان هغه دواړه منځ کوي، دواړه سړي منځ کوي. ویصلیان او هغوی دواړه منځ کوي مع الجماعت جمع سره. بیا هغوی دواړه په ادب کینی. ثم معنی د بیا، بیا. یجلسان، یجلس معنی د هغه کینی، یجلسان معنی د هغه دواړه کینی. ثم یجلسان بادب، بیا هغوی دواړه په ادب کینی او هغوی دواړه ذکر کوي. ویذکران، یذکر معنی د هغه یو سړی ذکر کوي، یذکران معنی د هغه دواړه ذکر کوي. ویذکران هغوی دواړه ذکر کوي. او لږ وخت بعد، لږ وخت بعد هغوی دواړه کور ته را واپس کیږي. ویرجعان، یرجع معنی د هغه یو سړی را واپس کیږي، یرجعان معنی د هغه دواړه را واپس کیږي. نو د عارف او عابد دواړه رونه دي، دوی دواړه را واپس کیږي. ویرجعان او هغوی دواړه را واپس کیږي الی البیت کور ته بعد قلیل، لږ وخت پس، لږ وخت پس هغوی بیا کور ته را واپس کیږي. هغوی دواړه ناشته کوي. یتناولان، تناول یتناول معنی د خوراک کول، او دلته یتناولان، یتناول معنی د هغه یو کس خوراک کوي، یتناولان هغه دواړه خوراک کوي. یتناولان الفطور، فطور د سحر ناشتې ته وایي. یتناولان الفطور بیا یعنی هغوی دواړه د سحر ناشته کوي او هغوی دواړه سکول ته ځي. ویذهبان، یذهبو هغه یو سړی ځي، یذهبان هغوی دواړه ځي. ویذهبان الی المدرسة، او هغوی دواړه مدرسې ته ځي، یعنی سکول ته ځي. په عربی کې سکول ته مدرسه هم وایي او دینی مدرسې ته هم مدرسه وایي. نو دا د پښتو نه مونږ عربي جوړه کړه. اول سوال کې ترجم بالعربیه، عربی کې ترجمه وکړئ، یعنی د پښتو نه تاسو عربي جوړه کړئ. دویم سوال دی ترجم بالبشتونیه، تاسو په پښتو کې ترجمه وکړئ. د عربی جملې را کړي، د دې به مونږ پښتو کې ترجمه کوو. نو اول جمله را کړي انا و محمود، انا و محمود اخوان. انا معنی د زه، انا ضمیر دی، نو دا مذکر مؤنث دواړه ځان لپاره استعمالولی شي، خو دلته کې دا انا چې چا ځان له استعمال کړی نو دا مذکر دی، الک دی، او دا محمود هم الک دی. نو دا وای انا و محمود، زه او محمود، زه او محمود. اخوان دواړه رونه یو، اخوتون یو ورور ته وایي، اخوان دوه ته وایي. انا و محمود اخوان، یعنی اخون یو ورور ته وایي، اخ یو ورور ته وایي، اخوان دوه ته وایي، اخوتون ډېرو ته وایي، اخوتون جمع ده بیا. انا و محمود اخوان، زه او محمود رونه یو. انا و محمود اخوان، زه او محمود رونه یو. نتعلمو، نتعلمو دا د فعل مضارع
د تسنیه او جمع متکلم صیغه ده فعل مضارع تسنیه او جمع متکلم صیغه ده نو دا دوه کسان هم ځان لپاره استعمالولی شي ډېر هم ځان لپاره استعمالولی شي دلته دا دوه کسان دي دی ځان له استعمالوي د تسنیه او جمع متکلم د صیغه نو نتعلم فی الصف الاول دلته صف جماعت ته وایي کلاس ته وایي کلاس ته یعنې زه دویم کلاس کې سبق وایم زه پنځم کلاس کې سبق وایم زه اول کلاس کې سبق وایم نو د کلاس ته صف هم وایي او فصل هم وایي فصل درسګاه ته وایي کم کلاس کې سبق وایي هغې ته فصل وایي او اول جماعت دویم جماعت دریم جماعت هغې ته فصل وایي نتعلم فی الصف الاول نتعول موږ دواړه تعلیم حاصلو فی الصف الاول په اول کلاس کې موږ دواړه اول کلاس کې تعلیم حاصلو نرجع نو دام د تسنیه و جمع متکلم صیغه د دې معنی د مونږ راواپس کیږو مونږ دواړه راواپس کیږو من المدرسه مدرسې نه الی البیت کور ته نرجع من المدرسه الی البیت مونږ دواړه د مدرسې نه کور ته راواپس کیږو ونسلم او مونږ دواړه سلام کو سلم یسلم تسلیما معنی د سلام کول ونسلم معنی د مونږ دواړه سلام کو علی والدینا خپلې مونږ دواړه خپلې مور ته ګورئ چې یو کس وي چې یاره زه خپلې مور ته سلام کوم نو علی والدي به وایي او چې دوه کسان وي چې یاره زه خپلې مور ته سلام کوم هغې به بیا د نا ضمیر استعمالوي علی والدینا مونږ دواړه خپلې مور ته ووالدتنا علی والدینا خپل پلار ته ووالدتنا او خپلې مور ته والده دا والدته چې دا کره والدته نو دا مؤنث مور یادی او والد پلار دی ونسلم علی والدنا او موږ دواړه خپل پلار ته سلام کو و والدتنا او خپل مور ته سلام کو نأکل هماغه د تسنیه او جمع متکلم صیغه ده د فعل مضارع خو موږ دلته تسنیه دپاره استعمالو ونأکل الطعام او موږ دواړه خوراک کو ونأکل الطعام موږ دواړه خوراک کو ونستریح او موږ دواړه آرام کو دمه کو آرام کو د کیږو قلیلا لږ وخت ونلعب او موږ دواړه لوبې کو ثم نجلس ونقرأ دروسنا ونحفظها ثم نجلس بیا موږ دواړه کینو ونقرأ او موږ دواړه وایو دروسنا خپل سبق ونحفظها او دا سبق موږ دواړه یادو وعندما یأتي وقت الصلاة او کله چې د منځ وخت راشي یعنی کله چې د منځ وخت شي نو ندوع الکتب ندوع موږ دواړه ږدو ندوع دا د فعل مضارع تسنیه و جمع متکلم صیغه ده دلته تسنیه دپاره استعمالیږي ندوع الکتب کتب د کتاب جمع ده موږ دواړه ندوع معنی موږ دواړه ږدو سګدو الکتب کتابونه موږ دواړه کتابونه ږدو ونذهب او موږ دواړه ځو الی المسجد جماعت ته مسجد ته ځو ونصلي او موږ دواړه مونځ کوو مع الجماعت جمع سره نو دا موږ سره د عربۍ جملې وي د دې نه مونږه پښتو دا جوړه کړه انا و محمود اخوان زه او محمود دواړه رونه یو نتعلم فی الصف الاول موږ دواړه په اول کلاس کې تعلیم حاصلو نرجع من المدرسه الى البيت موږ دواړه مدرسې نه کور ته راواپس کیږو ونسلم علی والدنا و والدتنا او موږ دواړه خپل مور او پلار ته سلام کوو ونأکل الطعام او موږ دواړه خوراک کوو ونستریح قلیلا ونلعب او موږ دواړه لږ وخت آرام کوو او لوبې کوو ثم نجلس ونقرأ دروسنا ونحفظها بیا موږ دواړه کینو خپل درس وایو او یادو یې وعندما یأتي وقت الصلاة او کله چې د منځ وخت راشي نضع الکتب موږ دواړه خپل کتابونه ږدو ونذهب الى المسجد ونصلي مع الجماعة او موږ دواړه جماعت ته ځو او جمع سره منځ کوو نو دا زمونږ سره الدرس التاسع والثلاثون یعنی یو کم څلوېښتم نمبر درس ختم شو دې نه پس به انشاءالله موږ څلوېښتم نمبر درس شروع کوو دا د یو کم څلوېښتم نمبر 39 نمبر درس دا زمونږ سره تمرین حل شو نو راتلونکي درس پورې اجازت غواړو هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الكلام